بسم الله الرحمن الرحیم رازو منگا سی پلس پلس ترازو پا تیر کلاس کے منگا پا سی پلس پلس کے پا ڈو وائل لوپ آنے خبری کڑے وے نن رازو منگا فار لوپ ترازو عموماً کمنگ سرا ہر یو لوپ دے منگ سرا وائل لوپ دے ڈو وائل لوپ دے فار لوپ دے نو دا ٹو لوپس منگا دا ریپیٹیشن یا ایٹریشن دا پارا منگ استعمالو خدا ہر یو بیا یو دبل سرا فرق لري یا د ډیفینیشن له لحاظه یا د سینټیکس له لحاظه یو بل سره لري فرق لري نو مونږ نن په فار لوپ باندې خبرې کوو لکه څنګه چې د ډیفینیشن نه معلومیږي فار لوپ از یوز ټو ریپیټ ا سټیټمنټ اور سیټ اپ سټیټمنټ نو فار لوپ مونږ په دې خاطر استعمالو چې مونږ یو سټیټمنټ څوک ریپیټ کو یا ډیر سټیټمنټ مونږ ریپیټ کو فار سپیسیفک نمبر د یو مشخص نمبر پورې مطلب دا دے چی منگا پا کنڈیشن کی سمرا نمبر ورکڑے چی منگ تا ریپیٹ شا دومرا ٹائمز نو چکم نمبر منگ ورکڑے مطلب منگ ورتوی چی منگ تا لز دلی ریپیٹ نو منگ باید عادت سکی ورکو نمبر باید منگا پا کنڈیشن کی ورکو تو سو منگ تا اما غم رزلی دا سشی ریپیٹ شی تکرار شی نو کچی رز راشم ایدی سینٹیکس تا راشم ایدی سینٹیکس دی ڈو وائل لوپ سرا او ترسنگ دی وائل لوپ سرا فرق لري منگ سلم بڑا بلتا دی فار کیورڈ رازی بیا به د هغې خپل کوسونه سټارټ کیږي په دې کې بیا موږ انیشلایزیشن شو کنډیشن شو انکریمنٹ او د ډیکریمنٹ چې موږ اپریټر دی هغه نو دا موږ د دې فار لوپ په کوسونو کې استعمالو تر څنګ بیا موږ د فار لوپ خپله باډي شروع کوو دې باډي منځ کې بیا موږ سټیټمنټ څه کوو لیکو دلته دا چې څنګه استعمال کړو راځو موږ پریکټیکل کار کوو دې کې سر اعظم دلتا غواړم چې په فار لوپ باندې یو څه ریپیټ کوم تکرار کوم ملټیپل ټایمز نو زه پراشن لپاره انټیجر والم یې نو واخسته اوس د فار لوپ څخه شروع کوم هغه باډي ملته شروع کړلا او دلته زه اوس کوم انیشلایزیشن شو کنډیشن شو او انکریمنٹ او ډیکریمنٹ شو دا زه د فار لوپ د کوسونو کې ورکوم دلته که زه ولیکم له داسې نیزوین چې اے از اکول ټو د ون نه شروع شه بیا ورته وایم چې همدغه اے لیس دین څه کا ټوینټي کا او دې نه بعد بیا څه کا موږ ته دغه اے پلس پلس کا نو دا موږ سره شی شو انکریمنٹ شو دا موږ سره کنډیشن شو دا موږ سره انیشلایزیشن شو که زه اوس دلته هر څه ولیکم لیکم چې زه سی آؤٹ کما ته څه خان اوس که دا زه رن کوم کمپایل کړم موږ ته به شل زرې څه شروع کړي نن نزلې دا زه مساوي به ورکړم د شل زرې دا شروع کړي لیس دین اور ایکول ټو زه به دا کمپایل کوم اوسه نو ګورې دلته موږ ته خان څو زرې شو کوي څو شل زرې موږ ته دا خان شو کړو دلته په سکرین باندې نو که زه راشم دلته ورته وایم چې نه ما ته نمبر هم شو که زه دلته ورته وایم چې د سوال دلته د اے ما ته څه کا ریپیټ کړه ملټیپل ټایمز که دا زه اوس راشم دلته دا زه کمپایل کړم دلته نو ګورې دلته موږ ته هغه نمبر هم شو کړو چې 1 2 3 تر څو پورې تر شلو پورې دا لږ نږدې راغلی زه لرې کوم دې ځینه داسې که زه اوس دلته راشم دا لږ دلته دې ځینه داسې لرې کوم او تا څه کوم از کمپایل کوم دلته وګورم ته په دې شکل څه شي دا شو شي دلته بل زغان زوین چې نه دغه نمبر مانس کې والا دا نمبر مانا په انپوټ کې والا لکه دا شل زلته ورکوم موږ د شل مور کا زه خپل درکوم چې ما د سو زل دا ریپیټ کا زه بل تراش ما یو بل ویریبل په والا ملتا د ټایم زوالم چې انټیجر ما ترا کا او د مسو واخصو نمبر واخصو دلته اوس دلته ورته وایم دا ما ته څه او ما ته راکړه دلته پلیز انټر نمبر ټو ریپیټ اټ زه به راشم اوس اوس دلته زه څه کوم دلته دلته به شل نه ورکوم اوس دلته به څه ورکوم ځکه چیرته اے لیس دین څه شو نمبر شو نو بیا ما ته څه وکړه دا که دا شل زه لرکړم ته ولیکم چې نمبر اوس وګورې دا به زه څه کوم
out کو زبل چھو ورتا وارم دلتا یہ واج بزا نمبر ورتا وارم دلتا سی out کس دلتا بزا ایشو کما او دا بزا کو بزا کمپائل کم خاص سوری دا خما سین کین دیا خاص دا بزا سین کی والا ما زبل ترا شما دا غا نمبر سی کی والا ما سین کی بدا نم والا در سومانا انپوٹ واری بول کم چن نام بزا سا کما کمپائل کما ګوګل داسمه نمبر غواړي زور تور کوم چې ماته سوبو لاړ شه ټین پورې لاړ شه انټر مې کو اوس دا وګ ماته ټین څه شو ریپیټ شو 1 2 3 4 5 6 هم څه ټین پورې ماته شو ریپیټ شو خو لو زاس نو یو ان لاین ورک دلته پدې ځکه تا پراپرلی څه شي ریپیټ شي اوس دا څه کوم دا وز کمپایل کوم دلته زه اوس راشم ورکم دلته ټین ورکم اوس انټر کم ګورم ته څه شي ټین زیدا موږ ته شو شي زه ورکم ته راشم دوباره بیا کله زه اوس ورکم فورټی ورکم او انټر کم موږ دا سلوي خل ریپیټ شي دا نو دا موږ سره پاور لوپ دی زه راځم په دې کې یو سیمپل پروګرام کوم د پاور لوپ واڅ څنګه کولای شم چې زه ملټیپلیکیشن ټیبل څخه ما هغه زه پرینټ کوم په سکرین باندې زه بل تراشم یو انټیجر بواله ما ایم وخت او راځم دلته بل انټیجر اخلم دا ایم بی وخت راځم پاور لوپ اخلم دلته او پاور لوپ ته ان چی ا ای از ایکوال ټو 1 کا بی ای لیس دین څه کا 20 کا او دین بعد بیا څه وکړه دغه ای څه کا پلس پلس کا براشم باډي بدلته څه کومه شروع کومه په دې کې ورته وایم چې سی آوټ کما تا دا ای ته زه ویلو وکړم چې څو زبې زربانې غواړم از ایکوال ټو د دې شپږو زبې زربانې غواړم اوس بدلته راشم ته وبه لیکم چې ای ماته څه کا لومړی اور ماته بی ریپیټ کړه دلته او بیا ماته سره کدلته د زربالا مرکا بیا دلته راشه ماته ای ریپیټ کدلته بیا دلته راشه موږ ایکولا ساين پرینټ کا بیا راش ای زرب څخه زرب دی بی کا او بیا راشه ان لاین دلته پرینټ کا اوس کې دلته راشه ما او دا زه څنګه کمپایل کوم دلته سوری دا ویلو بز دی را ورکم از ایکوال ٹو 10 بور کم ملتا یا شپ گزر بزر بانی غارم دا بور کم اس کتلا زرا شم دا زر ریپیٹ کم دلتا مونے انزرشن اپریٹر پاتی دی دا بز اپریٹر بلتا ور کم بیا با دوبارہ تو کم دا بز کمپائل کم نو گوری مونگ تا اگر دیزر بزر بانی ٹیبل سکو دلتا مونگ تا پرینٹ کو گوری دای ځکه کدا ته هر څو پورې واړې شلو پورې واړې تر لسو پورې واړې نو اوس موږ شل ورکړې موږ ځکه تر شلو پورې راغلې دلته که موږ لسو ورکو تر لسو به راځي ګوري اوس تر څو نو نسو پورې راغلې دا ته دا لسو ورکول شي دا شلو ورکول دا ډیر شو ورکول شي تاسو تاسو ورکوي او دا پس نه کوي اوس دا ما تراکا رن ټایم کې دا ما تراکا نو زه بیا څه وکم دا زبدا بیلری کما دې نشلایزیشن دلته براشه ما سی اوټ کې ورته وایم چې انټر اني نمبر فور ټیبل او دا به تاسې ان کې والم دغه څه بی اوس به دا کمپایل کوم دلته اوس خو به دا نمبر هم زه لرې کوم ورته وایم دلته څه ورته وایم چې تر هغه وخته پورې لاړ شه تر څو چې بی کې ما ویلو در کړی څونه چې ما بی کې تاله ویلو در کړی دلته بی ولې کا او اوس څه وکړه ایکوال ټو ولې کا واپس راشه دا کمپایل ګوګل ته مانه انپوټ غواړي که زه وکړم چې ما ته څو ما ته د لسو زر بزر باندې راکا لس په ولې انټر دی کما موږ ته د لسو زر بزر باندې راکي زه وایم چې نه ما ته راکا د نه زر بزر باندې راکا نو زه بلته ورکم چې نه انټر بی کام وګورم ته څه شي ریپیټ بشي تکرار بشي نه زر بیو از ایکوال ټو نه
همدا سی 2 اتلس او 2 3 وی شو په دې شکل سره دا موږ سره شو دا موږ سره فار لوپ نه چې د ویډیو سایز وګورئ چې دا ویډیو په دې ځای سټاپ کومه